څنګه چې یو سړی په خپل ځان باندې خوب ګمان کوي او خپل ځان ورته ښه پاک او صحیح ښکاري، نو پکار دا ده چې دا ګمان دی په بل باندې وکړي. نو په خپل ځان باندې د خیر ګمان کول او بل باندې د شر ګمان کول دا ټیک نه دي، بلکې څنګه چې سړی په خپل ځان باندې د خیر ګمان کوي، نو پکار دا ده چې په نورو خلکو باندې ګمان د خیر وکړي. او ولې نه چې کله دوی ته دا خبر میلاو شوی وی، نو دوی به ویلې وي چې هذا افک مبین، دا خو دروغ کار دی. موږ ویلي وو هر کله چې حضرت عایشې صدیقې رضی الله تعالی عنها باندې منافقانو تهمت ولګولو، نو په دا وخت کې خلک څلورو ډلو کې وو. یوه ډله خو سوچا منافقان وو چې هغوی دا الزام لګولی وو او دا خبرې مشوروله وو. دیم نمبر پکې مسلمانان مؤمنان مخلصان وو، خو لیکن هغوی هم چې دی د منافقانو په دې خبرو کې راغلي وو، نو څرنګې خبرې چې منافقانو کولې دارنګې خبرې دوی هم کولې. دریم نمبر د مسلمانانو هغه ډله وه چې هغوی د دې باره کې هېڅ هم نه وي، نه یې ښه وي او نه یې چې دی نو بد وي. او څلورمه هغه ډله وه چې هغوی یې تردید کولو چې نه بلکې دا خبره دروغ ده او داسې هېڅ چرې هم نشي کېدی. نو دې دویمې ډلې ته د مسلمانانو یوه ډله خو د منافقانو شوه، دا دویمه ډله د مسلمانانو چې د منافقانو په خبرو کې راغلي وو، دې آیت کریمه کې الله جل جلاله هغوی ته زجر ذکر کوي چې پکار دا وه چې تاسو په دغه وخت کې خوب ګمان کړی وو، تاسو به دا نه وي چې یاره منافقانو کومې خبرې کولی شي تاسو هم هغه خبرې وکړي، نه بلکې تاسو به د ښه ګمان او د خیر ګمان کړی وو او تاسو به ویلي وو چې یاره دا خبره دروغ ده او داسې نشي کېدی. بلکې الله فرمایي لولا جاءوا علیه باربعة شهداء، هر کله چې منافقانو دا خبره کوله نو ای مسلمانانو تاسو خو د هغوی نه مطالبه د ګواهانو خو کړې وه که نه، چې منافقانو دا خبره وکړه او په حضرت عایشې باندې تهمت ولګولو، نو مسلمانانو تاسو خو به ورته دا ویلي چې ته خو دا خبره کې، خو لیکن تا سره به د خپله خبره باندې دلیل شته او که نه، نو چې دلیل هم ورسره نه و د هغې نه باوجود تاسو د هغوی خبره ومنله او تاسو چې دی به خبرې د هغوی په شانتې شروع کړي، نو داسې نه وه پکار. بیا الله فرمایي ولولا فضل الله علیکم ورحمته فی الدنیا والآخرة، که چېرته د الله جل جلاله رحمت نه وي په تاسو باندې او فضل د الله نه وي، لمسکم فیما افضتم فیه عذاب عظیم، نو د دې خبرو په وجه باندې چې تاسو کوم منافقانو کوم تهمت ولګولو او تاسو د هغوی په خبرو کې رالی، تاسو د خولې نه الفاظ مختلف قسمه ووتل، نو تاسو باندې به عذاب عظیم د الله جل جلاله راغلی وي، لیکن د رحمت د وجې نه د الله او د فضل د الله د وجې نه تاسو باندې چې نو عذاب راغلی. اذ تلقونه بألسنتکم، دا هم زجر د منافقانو ته او په دې کې علت د مخکې مضمون بیانېږي او د عذاب د مستحق کېدو دپاره درې وجوهات ذکر کېږي. یعنی الله فرمایي دا خبره تاسو ولې مشهوره کړه، یو وجه خو دا وه چې تاسو بس د یو د خولې نه غشته د بل خولې ته تله، یعنې د یو د خولې نه به خبره ووته بل به فورا ومنله، د بل د خولې نه به خبره ووته او بل به فورا ومنله، تحقیق پکې نه و چې آیا معلومات په صحیح طریقې باندې شوې وې چې یاره دا خبره ټیک ده او ټیک نه ده. دریم نمبر خبره دا ده چې تقولون بافواهکم ما لیس لکم به علم، تاسو خو خبره صرف په خوله باندې کوله، دلیل در سره نه و، علم در سره نه و. او دریم نمبر وجه دا وه وتحسبونه هینا، دومره لوی جرم په حضرت عایشې صدیقې باندې د رسول الله مبارک په زوجه مطهره باندې د ابوبکر صدیق په لور باندې تهمت ولګېدو او تاسو دا خبره هغه چې دی نو سپکه او معمولي ګڼله، حالانکې دا خبره معمولي نه وه، ولهذا داسې نه وه پکار، دا خبره ډېره مضبوطه ده، معمولي خبره نه ده، لکه دا حضرت عایشه واړه ښځه نه وه، دا د رسول الله مبارک بیبي وه او دا د ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې دی لور وه. ولولا اذ سمعتموه قلتم، دې کې زجر ذکر کېږي هغه مسلمانانو ته چې هغوی چې دی نو د دې باره کې هېڅ هم نه وي، نه یې ښه وي او نه یې چې دی نو بد وي. درېیمه ډله هغه وه د مسلمانانو چې هغوی نه ښه وي او نه یې بد وي، بس خاموش وو، دا یو هم نه وي چې یاره حضرت عایشې صدیقې باندې کوم تهمت لګېدلی دا حقیقت دی، او دا یو هم نه وي چې یاره دا حقیقت نه دی. والله فرمایي ولولا اذ سمعتموه قلتم ما یکون لنا ان نتکلم بهذا، تاسو ولې نه وي چې یاره د موږ دپاره دا جایز نه دی چې موږ په دې باندې خبرې وکړو،
خبرې مو نه دي کړي نو پکار دا وه چې تاسو ویلې وې چې سبحانک هذا بهتان عظیم، یعنې دا خبره مو رد کړې وه چې خلکو خبرې کولې د حضرت عایشې صدیقې باره کې، نو تاسو به خاموش نه پاتې کېدئ چې تاسو د خولې نه هېڅ هم نه دي ایستي، نه مو ښه ویلي دي او نه مو بد ویلي دي، بلکې تاسو به دا خبره کړې وه چې یاره دا خبره دروغ ده، داسې چې دی نو هېچري هغه چې دی نو نشي کېدی. یعظکم الله ان تعودوا لمثله ابدا، په نصیحت سره الله جل جلاله منع کوي تاسو چې تاسو چېرته بیا داسې غوندې خبرې ته واپس لاړ نه شئ. یعنې که سبا چېرته داسې واقعه راله الله خو درته اوس نصیحت بیان کو، وعظ الله جل جلاله بیان کو، د حضرت عایشې متعلق الله آیتونه نازل کړل. الله فرمایي دا د دې دپاره چې تاسو چېرته واپس بیا لاړ نه شئ داسې غوندې کار ته، سبا بیا داسې یو مسله راله هغې کې چېرته بیا داسې اخته نه شئ د دې دپاره. ويبين الله لكم الآيات، فدي کی ترغیب دی احکام ہوتا، اللہ جل جلالہ احکام بیانوی، اللہ جل جلالہ احکام اغشدین بیانوی تاسوتا، والله علیم حکیم. ان الذين يحبون ان تشيع الفاحشة، فدي کی زجر دی منافقان ہوتا او دا تقویف دنیاوی دی، یعنی دا منافقان عمل داری، دا منافقان کار داری، او دی دا خبر خوخی چی دا بی حیائی او دارنگی دا غلط خبری په مؤمنانو یې خوري شي، د دوی کار داري، یعنې د منافقانو کار وده چې یاره هغوی یو فاحشه خبره د مسلمانانو منځ کې خوره کړي، لکه څنګه چې دا فاحشه خبره وه او تهمت په حضرت عایشې صدیقې باندې و، هغه یې چې دی نو د خلکو منځ کې خور کړو، نو مسلمانان یې مختلفې ډلې جوړې کړې، بعضې مسلمانانو هېڅ نه وي او بعضو چې دی نو ښه وي او بدې نه وي او بعضو بد وي او هغه چې دی نو ښه نه وي. ولولا فضل الله علیکم ورحمته، الله بیا فرمایي که چېرته فضل در باندې زمانه وي او رحمت در باندې زمانه وي نو بیا به تاسو ته خامخا عذاب هغه چې دی نو میلاو شوی وي، ولیکن د الله جل جلاله فضل او رحمت هغه چې دی نو ډېر زیات دی. الله جل جلاله ارشاد فرمایي لولا اذ سمعتموه، ولې نو چې کله واورېدل تاسو دا خبر، ظن المؤمنون والمؤمنات، ګمان کړو مؤمنانو سړو او مؤمنانو ښځو بانفسهم خیرا، په خپلو ځانونو باندې د خیر، وقالوا هذا افک مبین، او ویل دوی هذا دا افک مبین دروغ ښکاره دي، یعنې داسې به کار وه چې داسې ویلې وي چې یاره دا خبره بلکل ښکاره دروغ دي او موږ دا نه منو. لولا جاءوا علیه، ولې نه و چې راوړی وي دوی علیه بدی باندې باربعة شهداء، څلور ګواهان، یعنې منافقانو په تهمتو لګولو نو په دې خپله خبره خو بیا کم از کم ګواهان راوستې دی که نه، ولیکن یو ګواه ورسره هم په دې خبره باندې نه و. فإذ لم یأتوا بالشهداء، پس هر کله چې رانوستل دوی بالشهداء ګواهان